پرون شپه د کرکټ میچ او میکسویل لوبه. دوستانو، ما اکثر سوشل میډیا کې خلکو کمنټونه ولیده چې ابراهیم زاد په مجیب زدران پسې خبرې کړي دي، همداسې راشد خان، نور دوستانو پسې. اټس فاین، تاسو هیسټري کې وګورئ، ډېر کم ټیمونه دي چې اسټرالیا سره داسې لوبه کړې ده. که تاسو پاکستان وګورئ، نیوزیلینډ وګورئ، نیدرلینډ، هر بل مملکت که تاسو وګورئ، دونه دفاعي لوبه هیڅ چا نه ده کړې. 292 ټارګیټ هغه په ورلډ کپ کې اسټرالیا خلاف ته، دا اسانه خبره نه ده. اسټرالیا هغه ټیم ده چې څو ټریفګانې وار وار سره کانسټنټلی بیسس دوی وړې دي، او نن افغانستان په اوله بیټنګ کې هغه په ورلډ کپ کې 292 ټارګیټ، او همدې سره په یو نوي منډو کې اوه کسان آؤټ کړي، اوه کسان. اټس فاین، دا میچ د ګټل او بایلل په کې راځي، مګر بل ټیم سره باید صحیح مسابقه وکړو. که تاسو پاکستان وګورئ، بل ټیمونه وګورئ، وار وار په پاکستان باندې باور وکړئ چې ریکارډ جوړ کړه. نه پوهېږم، یو سره شپېته، یو سره څو منډې جوړ کړې، افغانستان خلاف په لسو منډو رقم نه جوړ، لس آی تھنک لس څو منډې آؤټ شو. نو اټس فاین، دا ضرور نه ده چې کله موږ تاسو ټیم وګټي، یو ځل موږ تاسو ټول خوشحالي وکړو. که اخیارن بعضې بریج دی وبایلي، بیا یې په دوه میاشتو کې موږ ټول ټیم په سپر دی ردې وایي، نو دا ډېر نازوانه عمل ده. فکر همدا اټس فاین، یو بل چانس لرو افریقا سره، که هغه وګټل شي او په خرارید سره کېدای شي افغانستان سیمی فاینل ته راشي. که اخیارن سیمی فاینل ته لاړه، بیا به افغانستان د نړیوالو کرکټرانو ټول شایقینو زړې ګټنه ده. تھینک یو.